جدي عيد كده اللاوي فاعبده وتوكل عليه ده اللا بندقي كوا او اللا تزان وسبار اللا تزان سبار لي ده اللا نمرستك وقتك ده دي عيد كده بل عيد كده اللاوي قل هو الرحمن آمنا به ويش اغا رحمن زادت من في ايمان رولي دي وعليه توكلنا وقتم زان سبار لي دي ده معنى ده اياك نعبد واياك نستعين دي. يلا خالص تا بندگی کو او يلا استان خاص مرسته ور دا ګوره صرف د خلی الفاظ ندی او دا نه صرف د تقریرونو د پاره دی نه خبري صرف د تقریرونو دی او نه د جیب د سر خبره ده دا د عقیدې سره تعلق ساتي لکه اوس دا کم خلق چې دا غیر الله بندگی کوي او ده شرک پا اقسامو کی پراتی دی نو دیم و ایاک نعبد و ایاک نستعین منزل که ولار دی ایاک نعبد و ایاک نستعین او بیا دربار کی سجده لگو لید ایاک نعبد و ایاک نستعین بیا چی دی چتا سجی کی قبر نتواف کی لگیا ایاک نعبد و ایاک نستعین غیر اللہ سر اگا قیدی تللی دی چاکا صرف دا اللہ سر ترل پکارو إياك نعبد وإياك نستعين أو ده تاويزون دي وكوري دي ومن تريد أو إياك نعبد وإياك نستعين أو جده درقا ودربار كي بروت تنو ده خو يعني ويناي يوسى ده أو كي بلسى زكا اللو إياه الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون وري كويا خبري چه كوينا نو اياك نعبد و اياك نستعين دا بپا جون كرا ولي جون كرا وستدهي چه تبا خالص بندگي صرف و صرف دا اللہ كي دیکی دا هیچ چاب رخنشتی کاغا رسو کی کاغا نبی ده ولی ده ملائک دی بزرگ ده پیر ده مورید ده گٹه ده ونه ده پیره ده مولا ده عمی ده مفتی ده هر سو چی ده دیس سوک نشتی پا مخلوقاتو کی چی اگر دی دا اللہ سر شریک جوڑ کریش زکر چی مخی منگ سو ہوئی نا مالک یوم الدین او دا مالک یوم الدین مخی منگ سو ہوئی رب العالمین خیلیم دیکھنے پوئی گئی پتی قرآن کہنے بس او سوک دا ملگری بخپل جواب راکی یوی مالک یوی دین بلو رب العالمین دا چی کل استاسو شوقی و توجو ناسی نو پوشی بابی ولقد یسرنا القرآن لی ذکر اللہوی ما دا قرآن دا نصیحت تا پر آسان کرد خو سوکشتی جی نصیحت تیوالی اللہوی نو اللہ خو آسان کرد خو چی منگ سی چلو کو منگم لکتے مور کو گھن دیس خونه کی گی چیز پروت پا تلائی کے ما زمان سینه کی دی لکو جو صلی اللہ علیہ وسلم کیا اللہ جی سار را پاسمو ابن جریر الطبری را نجوڑ شوئی اگر مفسر چید یا اللہ جی سار را پاسمو دے امام ابن کثیر پشان علم زمان پا دی سینہ کی امپروت نسڑے محنت ہو کی کوششو کی قربانی ور کی اللہ پا کلام با پوش نو منگوی رب العالمین منگوی مالک یوم الدین بیا تسنگ مخلوق را لیو دے رب العالمین سلے شریک کیا حالانکہ رب العالمین سمت کر دے پالون کے در طول مخلوقاتو دے گئے وہ سوچ کا ہوئی تا چکر دوئی چی پالون کے در طول مخلوقاتو دے پا دی مخلوقاتو کے دگا مخلوق نرازی رکم چی تر اللہ سے شریک کو را گئی کھنا نو عجیب خبر دے چاگے پالون کے دے اتا رواغ صداق سر دے شریک کو سو مزیعتے دیو یعنی اللہ پالی او تا اگر تا پروتی ہوئی ما او پالا ما زمان خیال وساتا نو اگر کو بخبنا گریب چاہ تا محتاج دے اگر اللہ تا محتاج دے تو تو الٹا چیگے ہوئی چی زمان پکیم خیال وساتا او زمان پکیم برخبوک ذکر صرف دا قرآن ویل ندی گو رہے گرے دا طولی ہوئی دا قبر پرس دا تصوف والا دا بریلیان او دا شیعگان او دا طول دا قرآن ہوئی پو خبر صرف دویلو ندا پا دیبانی دا زان دا پو کولو دا ایاک نعبدو پا جبا پا زرکی او پا اندامونو بانتی
په جبه خو ته وایي چې موږ ستا بندګي کوو، زړه کې به دې اقرار کوي چې خالص د بندګۍ حقدار هغه الله دی. اندامونو باندې به صحیح عمل به راښکاره شي چې ته صرف بندګي د الله کې پوه شوې به که نه. دا صرف د ژبې په سر خبره نه ده او نه د تقریرونو خبره ده چې بس اياک نعبد و اياک نستعين او بیا چې څه کې هغه کوه و اياک نستعين او خاص ستا نه مرسته غواړو. هسې دلته ته یو فایده ذکر کمه دا مې ذهن ته راغله. مخکې خبر روانه وه الحمد لله رب العالمین د کمال صفتونه د الله د پاره چې پالونکی ټول عالم دی او مهربانه دی او ډیر مهربانه دی او واکمن د ورځې د جزا دی. خطاب خو نه وه الله ته که نه، یعنی تا خو سره خبرې نه کولې که نه، غیب مسله روانه وه، یعنی الله داسې دی الله داسې دی الله داسې دی. خطاب داسې چې ته یو سړي ته خبره کې یو چا ته خبره کې لکه څنګه چې موږ مخلوقات یو بل ترې کې و دې چې کوی اياکا خاص تا نو خبره د غیب نه څه ته راواوړې ده، خطاب ته راواوړې ده، یعنې د الله سره خبره شروع کړ. دې کې فایده دا ده کله چې ده د الله د حمد او ثنا ووي نو داسې یې محسوسه کړه لکه زه چې الله ته نږدې شوم او د الله مخې ته یم بالکل. نو چې کله یې محسوسه کړه چې زه الله ته نږدې شوم یو خبره خطاب ته واړوله وي خالص ستا بندګي کوو، یعنې زه لګیا د الله صفت یې کوو الله دا دی الله داسې دی الله داسې دی الله داسې چې محسوسه کړه چې زه الله ته ډېر نږدې شوم. نو چې ډېر نږدې شوم یو خالص ستا بندګي کوو مونږ، دا فایده ده او یاد یې کړئ. ښه، اياک نعبد و اياک نستعين. عبدالله بن عباس وایي د دې آیت په تفسیر کې و اياک نعبد یعنی اياک نوحد ونخاف ونرجو، یا الله خالص ستا بندګي کوو ستا توحید منو خالص ستا نه یریږو خالص ستا نه امیدونه ساتو. بیا وایي و اياک نستعین ستا نه مرسته غواړو علی طاعتک مرسته غواړو چې ستا بندګي وکړو وعلی امورنا کلها او د خپلو ټولو کارونو باره کې ستا نه مرسته غواړو. او چې الله مرسته ونه کړي هیڅ هم نه کیږي، نه د الله بندګي کیږي او نه دنیاوي کارونه کیږي. نو عبادت خو ته وایي چې الله ستا کومه، خو ته په دې عبادت کې بیا محتاج یې چاته؟ الله ته. اياک نعبد و اياک نستعين، یا الله خالص ستا بندګي کومه خو یا الله طاقت به ته راکړې ستا نه مرسته غواړم. ځکه چې الله طاقت در نه کړي نو ته د الله بندګي دم نشي کولی. ځکه په دې اسکارو کې مونږ یو ذکر وایو څه دی؟ نه اغو جدا دی عینی علی ذکرک لا حول ولا قوة، لا حول ولا قوة الا بالله. نشتی طاقت د عبادت ته کولو او د ګناه د پرېښودو مګر چې الله یې راکړي. د هغه وخته پورې نه ته ګناه پرېښودی شي نه ته عبادت کولی شي چې څو پورې تا له طاقت او توفیق الله نه یې درکړې. دا خبره یادک اياک نعبد یا الله خالص ستا بندګي کو. عبادت یې مخکې کو، استعانه یې وروسته کړه، مرسته غوښتل. عبادت یې په دې مخکې کو ځکه چې عبادت مقصد دی، موږ راغلي دنیا ته د څه لپاره؟ عبادت دی. او دا مرسته غوښته د الله نه وسیله ده دغه عبادت، یعنی چې الله زموږ مرسته وکړي نو موږ به څه ته ورسو؟ بندګۍ ته به ورسو. نو ځکه بندګي مخکې ده. ښه، دلته یو مسله ته ذکر کوم، مخکې به تفصیل لازي. مرسته د مخلوق نه غوښته په هغه څه کې چې صرف د الله کار دی او الله پرې قادر دی، دا شرک دی. نو د مخلوق نه مرسته غوښتی شي د دې لپاره شرطونه دي چې دغه کار د هغه د وسي او هغه په هغه ټیم حاضري ژوندی وي، دا پکې شرطونه بیا ته مرسته غواړي. کله چې تاسو یو عالم یا یو مقرر نه واورئ که نه وي غیر الله نه مرستې غوښته کفر دی، سعامه خبر وکړي. نو مراد د هغه کومه مرسته چې هغه کارونه چې صرف د الله وي، لکه اوس یو سړی یو کس ته وایي ماله بچی راکا، نو دا خو د هغه کار نه دی چې ماله بچی راکا. یا زما د زوی مړ شوی دی او ته را ژوندی کا، نه
دا داغه کار نده یا مړی ته چغې وایي او یا غایب ته چغې وایي چې هغه په بل ملک کې دی او دی په بل علاقه کې دی نو دا په کفر کې راځي او شرک او چې کله یو انسان قادر په یو کار ته وتلې یو خدمت ولګیره ای دکان نه ماله پلانې شی راوړه یا مرسته ته غواړي ماله لږې پیسې راکړه یا ماله دا پلانې منډه ووه وهلی شي ژوندی دی حاضر دی ستا خبره اوري نو دغه مرستې څه خبره نه دا خو قرآن او حدیث نه دا خبره واضح ده چې دا جایز دی او روا دی بلکې دې کې اجر هم دی مؤمن سره مرسته کول